السلام علیکم اف آر ډي آل ان ون چینل ته په خیر راغلی مرګلو. نن تاسو ته مونږ داسې آپشن ښیو فیسبوک کې ستاسو خپل مرګلو کیلومیټر معلومولی شئ. مطلب لکه دغه کس چې مونږ نه دومره لرې دی او در نه دومره کیلومیټر لرې دی، تاسو ټول ریکارډ په دې کې معلومولی شئ د هغې کس. بلکل راځئ ستاسو ته به مکمل سیسټم دا ښیي چې دغه کس ستاسو نه دومره کیلومیټر لرې دی. هغه کې به تاسو خپل سیټینګ دغه به کوئ. تاسو داسې وکړئ چې خپل موبایل کې فیسبوک کولاو کې فیسبوک څه کولاو کو دغه رقم تاسو سره فیسبوک راشي، بیا به دا چالو کړئ. دلته کې به تاسو سره 3 ډاټ لاین ښکاري، دا دی 3 ډاټ لاین باندې به کلیک وکړئ. کله دی 3 ډاټ لاین باندې کلیک وکړئ، دلته کې به تاسو راشئ نیر بای فرینډ به دې کې وګورئ. دغه کې دلته کې نیر بای فرینډ ما سره ښه دغه دی نیر بای فرینډ، دا به تاسو وګورئ. په دې باندې تاسو کلیک وکړئ، د لوکیشن کې به تاسو سره ټول ډیټیل رانږدې شي. لوکیشن کې تاسو سره ټول ډیټیل رانږدې شي، دا به تاسو وي دا مطلب دا ټول سیسټم ته وشئ. بنو هاټ وغیره کوم علاقې د مونږ دغه تاسو ته خپل علاقې وشئ. دا دلته کې به دا خپل د آیډیا کوم آپشن دی دلته به راشئ. دلته کې به تاسو فرینډ کوم غاوي ما ښه دغه پکې کړي دي، دا وګورئ دغه مصطفی کې دا ابودبی دا کیلومیټر هر څه تاسو ته ښیي. دا دلته کې تاسو لوکینګ فار مور فرینډز چې څومره فرینډ تاسو پکې مطلب هغه به داسې انوایټ کوئ. دا تاسو انوایټ کې څنګه انوایټ کې دلته کې تاسو ته راځي کیلومیټر او سیسټم هر څه به تاسو ته ښیي. دا دومره کیلومیټر تاسو نه لرې، دومره مطلب دومره هاور دا دومره سیسټم ټول هر څه ته ښیي. مرګلو که دغه آپشن تاسو نه وي دا زمونږ چینل کې تاسو دا آپشن لیدلی زده کړی مې، که چینل مې نه وي سبسکرایب کړی چینل سبسکرایب کړئ. دلته نه تاسو ویوز هم هر څه ورته ولی شي. بلکل والسلام.